حضرت ابو هريره رضی الله عنه څخه روایت دی چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمایي چې آیا زه تاسو د عمل نه دروښیم چې هغه عمل د وجه څخه الله جل جلاله ستاسو ګناهونه معاف کړي او ستاسو درجې در بلند کړي. عرض وسو ای د الله رسوله ولې نه راشئ هغه کم عمل دی؟ نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمایي په یخو شپو کې تاسو په ښه طریقه سره اودسونه تازه کړئ او سپول یخې د هغه یخ د وجې څخه ستاسو څخه په اوداسه کې سنت نشي پاته. په ښه طریقه سره اودس تازه کړئ او تاسې چې کوم خبرې واورئ بدې خبرې پر هغه باندې صبر کوئ او مسجد طرف ته تاسې قدمونه په کثرت سره اخلئ او د یو لمانځه څخه بعد دویم لمانځه په انتظار سره کښېنئ. دا ستاسو دپاره یو محفوظه کیله ده. د هر قسم شرات څخه د هر قسم فتنو څخه تاسې محفوظه پاتېږئ.